أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان، لو كانوا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة عنكبوت سلورش بيتم نمبر آيات تي. فمخكني آياتون كي الله تبارك وتعالى دا خبر ثابت کړه چې الله عز وجل د اسمانو او د مځکو مالک دی. الله تبارک وتعالى د لمر سپوږمۍ او د ټولو هغه شیانو چې په سترګو لیدل کیږي یا نه لیدل کیږي، د دې ټولو خالق و مالک دی، متصرف دی، او د تصرف چارې یې د الله سره دی. تر داسې اندازې که د کافرانو څخه پوښتنه وسي چ اسمانونه مځکی لمر او سپوږمۍ چا پیدا کړی دي، ټول به په یو آواز وایي چې الله پیدا کړی دي. نو بیا سوال دا پیدا کېدی چې ټول کافران په دې عقیده دي چې اسمانونه مځکی لمر سپوږمۍ تمام شیان الله پیدا کړی دي، او الله عز وجل خالق و مالک دی. نو بیا دوی ولې ایمان نه راوړي؟ دوی ولې مؤمنان نه جوړیږي؟ ولې مخالفت کوي؟ ولې منکر دي؟ دلیل ای الله تبارک وتعالى وښودی، بل اکثرهم لا یعقلون. خبره دا ده چې اکثره د دوی نه پوهیږي، کم عقلي ده، ناپوهي ده. خپله اقرار کوي چې الله مالک د تمام عالم دی، خو بیا ایمان نه راوړي. وجه څه ده؟ ناپوهی ده. او سوال دا پیدا کیږي چې دا ناپوهی دی ته ولې پیښه سوې ده؟ کم شی دی چې د دوی پر عقل یې پرده اچولې ده؟ د دې وجه دا ده چې د دنیا عیش و عشرت، د دنیا زیب و زینت، د دنیا استراحت، د دنیا لذتونه، د دنیا تعمیرونه، هغه شیان چې انسانان یې په سترګو ویني او د هغو تر تاثیر لاندې راځي، دغه د دنیا د لذتونو او خوندونو تاثیراتو د دوی پر عقلو باندې پرده غوړولې ده. په دغه اوسني آیات کې د دنیا حقیقت الله بیانوي، وایي دوی خو نه پوهیږي پر عقلونو باندې د دنیا زیب و زیلت، د دنیا زیب و زینت، او د دنیا ښکلا او ځلا چې په ظاهر د سترګو معلومیږي، دی د دوی پر عقلونو باندې پرده اچولې ده. حقیقت دا دی، وما هذه الحياة الدنيا الا له ولعب. الله عز وجل فرمایي، وای حقیقت دا دی چې دا د دنیا ژوند دا یوازې د بازیو او ساتیری شی دی. ماشومان چې کله بازی کی، ماشومان چې کله ساتیری، نو د خپلو بازیو او ساتیریو لپاره کله مختلف شیان سره راجمع کی، کله ډبرې سره کوټه کی، او کله خټې سره برابرې کی. خو دغه د ماشومانو د بازیو یا د ساتیری اسباب و سامان تا د یو ګړی د پاره دی، بل ګړی بیا نه. د دنیا ژوند هم داسې دی. نو د ماشومانو د بازیو او د ساتیری په شیانو باندې هیڅوک اعتماد نه کوي. د دنیا پر ژوند باندې هم داسې اعتماد نه دی پکار. دغه بدبختان چې عقلونه یې د دنیا زیب و زینت له منځه وړي دي، د دنیا په حقیقت دی پوه سي چې دنیا هم دغسې شی ده، او د آخرت په حقیقت کې پوه سي چې حقیقي ژوند تل پاتې دونکي ژوند د آخرت دی. هغه ژوند که ښه وو ګټه به وي، که بد وو ستړی وو تاوان به وي. د همدې خبرې بیان الله په دې آیات کې کوي، او پسې آیات کریمه کې بیا د دې مشرکانو هغه بد عملي فرمایي. وما هذه الحياة الدنيا الا له ولعب. وما هذه الحياة الدنيا ندي دا ژوند د دنیا الا خو بیا دی لهون، د ساتیری شی دی، ولعب او د بازوی شی دی،
یو غړی د تیبت غلطولو د تیبت خوشاله کولو دا لهو شیان عباس به فائدې لعب د بازی شیان و ان الدار الاخره او یقینا دار د اخرت د قیامت ورځ چې کله راسی او ورستی عالم راسی هم هغه ورستی عالم اخرت لهی الحیوان هم هغه د اصلی ژوند تیرولو شی دی لو کانو یعلمون کاش که دی پویدلی حقیقت ورته روشانه وای او کچیر دی په دې باور و نکی حقیقت په ډیر ژر الله دی ته روشانه کی په مشهود ډول یعنی په لیدلی ډول په دې پسې آیت کریمه کې بیا د دې جهالت بیانیش فاذا رکبوا فی الفلک دعوا الله مخلصین له الدین عجیبه دا ده د تعجب خبره دا ده چې دغه مشرکان چې الله نه مني د بتانو عبادت کی په خپلو لاسو یې ډبرې تراشلی دي د هغو څخه یې بوتان جوړ کړي دي او بیا سجدې ورته کوي دغه بدبخته جاهلان چې کله په دریاب کې په کښتۍ کې سپاره سي او کښتۍ توپانی سي دغه مهال دوی په اتفاق دا وایي چې بت موږ نسي خلاصولی بل خدای مو نسي خلاصولی یوازې یو الله چې هغه خالق او مالک د تمام عالم دی هم هغه الله ته نارې کوي اوازونه کوي او دا وایس یا الله ته موږ ته نجات راکړي یا الله ته موږ ته نجات راکړي د دوی ټولو داسې عقیده ده داسې فکر دی چې په کښتۍ کې سپاره سي کښتۍ توپانی سي ټول الله الله نارې وي او ټول د الله څخه غواړي او د ټولو دا عقیده وي چې بوتان مو نسي خلاصولی کله چې الله د دوی اواز واوري دوی د دې عذاب خلاص کړي او پر وچه باندې سي نجات پیدا کړي بېرته الله ایر کړي بیا د بوتانو عبادت کړي بېرته هغه د دوی د ځانه جوړ سوي دینونه هغه راپورته کړي اوس نو یوه خبره دا چې سړي ته دا فکر پیدا کېږي چې د کافرانو دعا هم الله قبلوي کافران چې الله ته آواز وکړي چې یا الله پر موږ رحم وکړي یا الله موږ ته نجات راکړي او په قرآن کریم کې هم یو ځای راځي وما دعاء الكافرين الا في ضلال او كما قال دا کافرانو دعا نه ده مگر په ضلالت کې ده یعنی الله د دې اواز نه اوري قرآن کریم کې هم داسې یو ځای شته نو د دې په اړه باندې تفسیر لیکلی دی چې یو د دنیا ژوند دی یو د آخرت ژوند دی د دنیا په ژوند کې الله د کافر دعا هم کله کله قبلوي او په آخرت کې د ده هیڅ اواز نه قبلیږي وما دعاء الكافرين الا في ضلال دا د آخرت موضوع ده په آخرت کې چې هر څه اوازونه الله ته کوي چې الله رحم را باندې وکړي یا الله معافي کړي یا الله د عذاب م اخلاص کړي هلته به د ده هیڅ خبره په هیڅ صورت کې نه لږ نه ډېره اورېدل کېږي او په دنیا کې د کافرانو دعا هم الله قبلوي الله عز وجل رحمان دی ور په دنیا کې عام رحمت پر مؤمنانو هم لري پر کافرانو هم لري مؤمنانو ته هم کور ورکی ژوند ورکی رزق ورکی او کافرانو ته هم کور ورکی ژوند ورکی رزق ورکی دا هم د الله رحم دی په آخرت کې به دا صورتونه یو لا هم دته نه وي په دنیا کې ګورې الله اسباب وسایل کافرانو ته ورکړي دي دا لږ ژوند دی که ډېر ژوند دی د تکالیفو څخه ځان په خلاصوي دا هم د الله رحم دی او که الله ونه غواړي دوی په خپل کسب او په خپل توان و مټ باندې هیڅ نسي پیدا کولی او د قیامت ورځ چې راسي بیا به یوه ثانیه هم دوی د عذاب خلاصېدلی نسي هلته به بیا د الله رحم قطعا پر دوی باندې نه وي نو په دنیا کې هم الله د دوی اواز کله کله اوري چې اواز یې واوري دعا یې قبوله کړي نجات ورکړي بېرته دا بدبختان کفر او شرک شروع کړي الله عز وجل فرمایي فاذا رکبوا فی الفلک فإذا فسهغ وقت ركبو چدی سوارسی فی الفلک پکشتی کی دعو الله دی آواز کی الله تا مخلصین له الدین چ اخلاص کون کی وی الله لر ازرو ی عقیده مخلصین اخلاص کون کی وی خلوص کون پاک صفا دزړل کوم وی مخلصین اخلاص کون کی وی دزړل کوم ویون کی وی له دی الله لر الدین ازرو ی عقیده ازرو ی دیانت عقیده ای کلک وی سل پر سل ایده باور وی چې الله مخلاص والے سی بل څوک مخلاص والے نه سی فلما هر کل نجاهم چې نجات الله ورکی ودیتا الی البر و وچتا وچتا ولاړ سی الت الله ورته نجات ورکی اذا هم په دغه وخت کې دوی دغه بدبختان یشرکون بیرته شرک کوونکي وی لی دپاره د دې یکفرو چې دوی کفر وکړي
بما په هغه نعمتونو او هغه امتیازاتو سره آتیناهم چې موږ دوی ته ورکړي دي. نو دوی ولې کافران جوړیږي؟ د دنیا زیب و زینت دی دوکه کړي دي، او ولې دپاره د دې یتمتعو چې دوی نفع حاصله کړي د دنیا پر خوندونو لذتونو باندې. فسوف یعلمون، فزجر دي چې دوی به پوه سي، پوه به سي، حقیقت به الله ورته وښيي چې پر څومره باطله باندې روان دي او حقیقت څه و. اولم يروا انا جعلنا حرما امنا ويتخطف الناس من حولهم. فتي ايات كريمه او داور بسيط ونور اياتون كي الله تبارك وتعالى دا كافران ديوي پشتني او ديوي اشتفاء دفعكي اغا اشتفاء او پشتنا داوة چه دا مكي كافران با پیغمبر عليه السلام تداسي ويل چه يا محمد صلى الله عليه وسلم مجك پرتابان دي ايمان راولو مشك دا اسلام دين ومنو، نو دا دنیا کافران براسي مش با پزور دا دي مكي سوباسي او دا براتو وايي چه تاسو ولي دا بوتانو عبادت پريشي دي، تاسو ولي مسلمانان سوي ياس، مش با دا آغو جواب نلو. نو پا دي وجباني مش دا اسلام دين نقبلو، مش اغا دين چز مش پلار او نكور باندي راغلي دي، بس دا اغا دا بوت پرستي دين دي، دا شرك دين دي، پر دي باتيل براوانيو بوتان تا بسجده كوو یو الله بنه منو مسلمانان بنه جوړی که مسلمانان څو کافران به مو د دې شاره وباسي. د دنیا غټ غټ کافران دي، غټ غټ قومونه دي، دا اشتباه به دی پیښول او دا سوال به پیښاوي. الله تبارک وتعالى په دې آیاتو کې فرمایي، وای تاسو دې ته فکر وکړئ، الله عز وجل تاسو د مکې همسایگان جوړ کړی یاست، تاسو یې په حرم کې پیدا کړی یاست. حرم د مکه شاوخوا حدود دا هغه سیمه ده چې په دې حرم کې کافران هم جنگ نه کوي، مسلمانان هم جنگ نه کوي. د ټولو خلکو په زړو کې الله دا ور اچولی دی چې دلته جنگ کول حرام دي. ورې تاسو ته د مکه په حرم کې اوسېږي، هیڅوک لاس نه درغځي. دا د مکه حرمت یا د مکه فضیلت الله د خلکو په زړو کې اچولی دی. تاسو دې ته ګورئ نه، تاسو دغه په سترګو نه وینئ چې الله عز وجل په دې حرم کې څومره اهمیت پیدا کړی دی. د خلکو په زړو کې الله دا مقبولیت پیش کړی دی، او د دغه حرم څخه د باندې خلک جنګونه کوي، یو د بله خلک تښتي، اختطاف کوي، زور ځواکي، دا بیخي عامه ده. نو که چیرې تاسو هغه الله ته تسلیم نسی، الله پر دې قادر دی چې تاسو په دې حرم کې محفوظ پرې نه شئ. او که تاسو هغه حقیقي الله ته تسلیم سي، الله پر دې قادر دی چې د حرم د باندې هر چیرې چې تاسو اوسېږئ هلته مو هم الله خوندي کړي. دا شیان شته. نو تاسو په دې موضوع کې پر الله عقیده وساتئ. الله عز وجل فرمایي، اولم یرو، آیا دوی ګوري نه، انا بېشکه موږ جعلنا، موږ ګرځولی دي، موږ ګرځولی دي حرما حرم آمنا په امن، دوی په حرم کې اوسي، هغه د امن ځای دی. ويتخطفو ويتخطف او تشتول كيجي الناس خلق من حولهم شاوخاد دي ده دي حرم زخا چه دبان دي اوزي التبع خلق فأمن ندي آفا بالباطل آيا فبس فباطل بان دي يؤمنون دي ايمان راوري آيا فباطل بان دي عاقيدة لري وبنعمة الله او فنعمت سرد الله يكفرون دي كفر كي نو كچير دي فباطل بان دي عاقيدة وساتي او فا دا الله فنعمتونو كفر وكي نو دی به د ځان څخه درواغ جوړ کړي، پر الله به د ځان درواغ ویني. الله عز وجل فرمایي، وای څوک چې پر الله باندې د ځان درواغ وایي دا ډیر غټ ظلم دی. ومن ازلم، څوک به ډیر ظالم وي، ممن تر هغه چا افترا چې د ځان جوړ کړي علی الله، پر الله باندې کذبا درواغ، درواغ پر الله باندې د ځان جوړ، او کذب یا نسبت د درواغ وکړي بالحق، په حق سره لما جاءه، کله چې حق راسی و دیتا. الیس فی جهنم، آیا نست پا جهنم کی مثوان زائد اوسیدو للکافرین، کافران لرا دی دی کفر کی، دا اللہ نا فرمانی دی کی، دم رغت ظلم دی کی، پر اللہ دی دزان درواغ جوڑی، حق دی درواغ بولی، آیا دی کسان لرا با پا جهنم کی زائد نبی خاما خواب بی. اول لدین او حق کسان جاہدو چهات او کوشش کی، جهاد کی، فینا زموج پلار کی، لنهدینهم خام خام مج وشو یودیت سبولنا لار زموج، لار زموج. و ان الله بشک الله جل جلاله لمع المحسنین، خا
خامخا د احسان کوونکو سره دی. څوک چې احسان کوونکی وي یعنې د نیکي کوونکی وي د هغو سره الله ملګری. څوک چې د الله په لار کې جهاد کوي، جهاد څه ته وایي؟ جهاد اصلا د دین په لاره کې پر ځان تکالیف زغمل. نو دا درې اړخه لري. یو اړخ ادا دی چې څوک د الله د دین په خاطر باندې د کافرانو سختی و تکالیف پر ځان ومني. کافران بندیزونه ور باندې ولګي، کافران لارې ورته بندې کړي، کافران بندونه ورکړي، حبسونه ورکړي، زحمتونه ورکړي. دا یو ډول جهاد دی د الله په لاره کې تکلیف زغمل. د اسلام دین نه پرېږدم، څه دي چې بندیزونه را باندې لګېږي، څه دي چې لارې راته تړل کېږي، څه دي چې حبس و بند راته پیښېږي، خو د الله دین نه پرېږدم. دا یو ډول جهاد. دوهم ډول جهاد دا دی چې یو څوک د الله د دین دپاره پر کفارو باندې توره وچلوي، څه دي چې په دې لار کې زما څه کور پاتېږي، اولاد پاتېږي، د دنیا تجارت پاتېږي، د دنیا عیش و عشرت پاتېږي. دا ټول منم، ټول زغمم، خو د الله د دین لپاره، د الله د دین د پرمختګ لپاره، د دې کلمې د لوړوالي لپاره زه توره چلوم. دا دوهم ډول جهاد. او دریم ډول جهاد دا دی چې یو کس د نیکو اعمالو په ترسره کولو کې تکلیفونه پر ځان تېر کړي، او د بدو اعمالو څخه د ځان ساتلو په خاطر پر ځان تکلیفونه تېر کړي. یعنې دا یو سړی دی په سره ګرمۍ کې روژه نیسي، ګوره په ګرمۍ کې شپاړس اوولس ساعته اتلس ساعته خوله بندول، د نفسي خواهشاتو څخه ځان راګرځول، په دې ګرمۍ کې د تندې او لوږې دفاع کول، دا هم یو ډول سختي ده. یو کس یې پر ځان زغمي، تېروي د الله د دین لپاره، یا یو کس دې د سخت احتیاجاتو په صورت کې و مختلفو کارونو ته مجبوره کېږي، خدای د زنا، غلا، درواغ، غیبت، د دې ټولو څخه ځان ساتي، تکالیف پر ځان تېروي، دا خپل نفس و شیطان راګرځي. د څه دپاره؟ د الله دپاره. دا هم جهاد دی. دا درې ډوله جهاد سو، خو هغه اعظم فرد د جهاد هغه پر کفارو باندې توره چلول دي. دا نور دوه یې هم فردونه دي د جهاد. نو دلته الله تبارک و تعالی فرمایي، وای څوک چې جهاد وکي، تفسیر لیکلی دی، وای دا درې ډوله جهادونه شي. که جهاد توره پر کفارو وچلې، که نفس و شیطان د دې مقابله وکړي، او که د الله د دین په خاطر نور تکلیفونه پر ځان تېر کړي، دا هر جهاد چې دی وکي، الله عز و جل به درته نورې نورې لارې شي، درته نورې نورې لارې شي. د دې مقصد دا دی که د کفارو سره توره چلول فرشته باندې، نو الله تبارک و تعالی به تا ته پرمختګ په دین کې درکړي، ستا تقوا به ډیریږي، او ستا مقصود به لاسته راوړل کېږي. او که دې چیرې داسې کول چې خپل نفس و شیطان دې رامنع کړي د ګناه کولو څخه، پر عباداتو دې مستحکم کړي، بیا که تا دا کار وکړي، اول وارې به ستا پر نفس و پر شیطان دا کار ګران تمامي، بیا به قرار قرار دا شان درته اسانه کېږي. څومره چې ته د ګناهونو څخه ځان ساتې، هغومرې به تا ته لار خلاصېږي چې د هر ډول ګناه څخه خلاص شي. څومره چې ته د خپل نفس و شیطان پر دې تکالیفو ټینګ کړې چې روژه ده، لمونځ دي، زکات دي، حج دي، نور اعمال دي، د دې اعمال په ترسره کولو سره به تا ته نورې لارې خلاصېږي، د دین کار به نور درته اسانه کېږي. او د کفارو سره جهاد هم هذا القیاس. او الله عز و جل د داسې کس سره د خپل ملګرتیا اعلان هم وایي، ته یو قدم د الله په دین کې کښېږده، د دې درو جهادو څخه په یوه جهاد یو قدم کښېږده، نورې لارې الله وایي زه خپل هم درته خلاصوم، یې درته اسانه کوم، او زه به دې ملګری هم یم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین.